آيه أستاذ آيه بخير بخير بخير. سلا رنغ وركم. زي خايا زي خايا قرم يم قرم. راشة إلا كدافو دير قرم ده. راتير راتير شراتير شراتير شراتير. أستاذو زما خبر دغواكي أستاذو. إلا كا زما خبر دغواكي ده كان يا. خبر دغواكي هو مش كار مش دا دي وان نده كان. نعم ما دغواكي ده. دا كار شاكر دا تقول دا كار شاكر. خبر كلي غزا بار دش أستاذان ديار غي كار دا كار. كار هو كار دخول لاس دزنانو ضرورة. ديك دا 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 غاتي خكاري كنا دا سيني دا دا سوند دا خكاري نا كم دي تا دا خكاري نا كنا كاري غير تخكاري كنا تلب ويك دا دغور دا دا دي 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 ولا كولي وال سيني رازي كنا بس دا رازي كنا دي تم كارما سوري ونكو دي تم كارما كو لگا دام او كي غور كار بو كي دا تولا راس با دي راتو زما لاس نو دري گسل كي ها استاد دا وتر رجات كار كي يار دي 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 دا سي كار دي كنا چي زما يوا كاميرا دا سير يو واحد كاميرا دا كو لگا اي كي وال 3 دي ديزاين خمجدار لك يو ديوال جان لا بل ديوال جان لا سيلينغو كارونو پای کیشتا دی بیغم ش شیر میں خودی لگول شیر میں گسا پیرا نہ نہ شیر بنا لگو شیر پکی دے شیر جوڑول تا جت نشتا بس گلاب پکی جوڑے شیر تب کے گلاب جوڑ کم بیغم ش گلاب پکی دل جوڑ راز دیوال میں بیغم ش راز استاد راز نا کنا نا کنا نا کنا سورے اون کو سورے نہ کو دا دیوا دا بور دے دا دروازہ دروازہ مکمل سیٹ تو کر دے پدې ځمه سم دروازه ولا ګورځې د نن کار کوم کنه کولا پکار نه او به شي دا حسین پکار دې کار کې حسین پکار دې دا داسې داسې خبر ته ما پکې دې تاسو کوم دیوان دې په دیوالو خې دې الماره به بند کړو دا درازونه دا داسې زون زمانه نه کیږي کولا پکار دې کولا دا برو غوړ دې خدا دا برو غوړ دې سیلینګ سیلینګ نشته نه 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 دا کار وسورو کوم نه داسې او کار نه شروع کوم دیوالونه مدره په خلک خلک نو کما او کو سیلینګ نشي ورزنه کو کار دیوالو کې سیلینګ کې دا بیا خراب نه نه خرابې نه خرابې که زه پوهم که زه دې خبره کوم استاد اصل کې مسله دا نه مسله ته نشته چې سوره پیسې دې لګي پیسې به زه در کوم سیلینګ کا دا ټول کار نو کار او دا بس لکه ګول دې کار کې دا دا مې شو ټیم سبا ولا لس وزګي لس وزګي لس وزګي خلاص نه چي شو تشي لس وزګي توګه تراسي کارو کا دلګي ایڈوانس واخلا او بل بیا به ان شاء الله نو پدی وای کا پلو صحیح ده نو تو دغم را کنه دغم را کنه او شو ته راواله پدی بوتل سکو کنه بوتل سکو استاد کار اون نن نه سٹارٹ کوجی کار سٹارٹ کې کار سٹارٹ کې تا صحیح ده زه صحیح ده بس تاسو به کومه شي تاسو به کومه شي تاسو را به تا کومه صحیح نو مسلې من کوه به کومه شي استاد داسې کارو کنه نو شو داواله شر روړه خو کولې سور به کې نو به چې غو خورو کنه روستو به کار سور کو دغه نه مخه کار نکو پرشت ورته په کومه شي سالې په ناراسته حق کاریا نو وسګار کار بکیږي وې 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 ستل ستومان شو آی په خیر خیر استاد په خیر استاد په خیر لس را درشه او شو کنه 375000 روپیا کرو 375 دا خو ډیر ارزان شو دا کار یار ګور دا سی کار دی کنه جی جی کلکې موشوا دروازه موشوا سیلینګ شو ماشاءالله کار شو بس بیا ماشاءالله بس سیدا 375 بل درکه ما بس ته ما ته وکړه نه نه ما ته وکړه زما کار خو بغلا پات دې کنه دا څه رنگ خو لا پات دې کنه رنگ بکی زما خو کڑکی بچ کم دې لوار جوړ کړی سیلینګ ببل چا کړی تاسو وکړو ما جی دا رنگ لړو نگراني می کوله جی رنگ می جوړو کنه خو سن ور کوم ستا کار دسر جی دا رنگ لړو او کنه به خمش نگراني مینه کوله ګور لکه تا مال زموري دا کړه زما حق جوړيږي لوار ته ولاړو ما لاس په نامه باندې چې ګور 18 گیج کې شی جوړ کا کم ګور جوړ نه کی 18 گیج کې به شی جوړ کو تا خو مام کې وشو ته پکې تسګي دا اسه ما یو خبره کوله جی د کور نه بلوز لګي بندر اغلی وجی نو لکه دا کار ولګ مضبوط کوي جی نه نه دا لښ راځي کې خو یو ورځ بندر در نه چر شو نه خرج خو چر کو اخو ټیک شو خدای یو وس بندر علی کنه نو ګور اسه کار دې کنه چې ډړې بندر کې کنه دغه وانډه طاقت څه وادي بس صحیح دی بیا به ان شاء الله انډه درلی نه نه انډه چې علی کو سچر کوم رولې کنه انډه فری دی سچر کو بس بیا خفای کنه ګور پوی ما ته صفه خبرو کې کار نور سور ټایم کې ختمي کې رول یار زما خو پک ټوټل کو صحیح خبر را باندې کې کنه ټوټل شر وځي کار نور دی ټوټل شر راځي او کنه ګور لکه دا به 3D په پک کې یا او لکه بر او پک ګلونه لګی لاندې باندې او لکه دا چې تل نه لړ چې کنه ترا سي کارو کا د اے ٹی ایم کارت دے 375000 روپے اے ٹی ایم نہ رو باسی اگر لب کارت ورک چ مال کارت واپس رو سی صحیح کوڈ بیس ایم اس کے کوڈ بائے وعلیکم السلام بھائی اوپر اخر ہے شن رضی دکھا داشی ختم ته ته ستاده بچیم خلاص ته کور کور ریلکس کینہ که ته ما ته شی پرینت وکنه کور خوم نه دی خو یو کمره ده کنه یارا 100 لاکھ روپو نه کو یو روپے پیسې ولګ د ماوله ته بیغه ماشا مړه کار ګور خموت ماین خپسلا خصلو کوا سمسلګ ورنيشتخه
پورا تیار راضی دا ٹائم نہیں کرے ہاں دا ارٹم نہیں اسی مستانے ہمارا کمان ہاں وا تو زماڑ خیال نہ ساتھ سنگ خیال سو ٹائم مان دیو کرو کنا وہ سے چر گنو نہ نہ بس اپ پوچھو تو کہ چر بھی دو تری پتو نہ اندر اولو تا سو مے خبر کولے تا بدار تا سو اسی مستانے ہاں تا سو پلیز تا سو پلیز تا سو تے تا سو تے سماست زمان جے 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 پیسی دی ہوندے جاؤ کنا پیسی دی او تو خیال دی نہ نہ تلیش سماست لے خودش تا مستانے خبر ہو رہا ہاں میں نو کوم دا مې څه غبل سره لګو سره کو یو خبره دې بلو کنه نو وښنه مده صحیح ده کار کا صرف کار کا وښته تنخواه برانسه واکه کنه دیړی بیړی لېشه تلېشه ځا کوړه سمسله نشته بل کار کارګر د دنیا سمیم دې استاد پنسمیم دې ما خو یې وته څو برګه پنسمیم دې د کرول نه بوله ستانه خو له لاخ سم ته کرم یو ټکر مې ولو ستانه مستانه ترونه صحیح کار کیږي نه کنه ستانه صحیح کار کیږي نه کنه زا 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 د پینزو زرو بالټې واړو د پینزو زرو بالټې واړو استاد ټکر مې پوره پینزم میاشتې با سدي کی پری کار کې غوړې خا په دې باندې نه اسی استاد ته خبرو کوم اوه پته یې څه زور دی خو نه کړو ډیر څه یار دې خبره کړې مې زېشته خدا زېس صفا صفا کا چې غوړې پته ونه لګي کړي تنخواه نه کړو السلام علیکم اعزاز خان سنگ چل لے خیر مزیر تو ایسا لے یار الی کا پکور دے سنگ سنگ پوزیشن سنگ روان نے کارو یار بس پے اوی کمرے کو اولا کر روپے رالے خوب بالکل چکا چک روان لے یار تلا سو دین حق کار ہما لے کڑے 500 روپے بانی مانا 500 ہے کہ ازما کے رحمان پر رکھ دے دا جوڑ سی بات پتہ نہ مالا دو کا کہی دے قسم نے دو کا کہی دے بس مالا دے خول دے پاک کا مالا دو کہی دے زر تو صحیح ہے مگر سوال نہ پیدا کی بیا بیت وین بیا کے بلا زرا شما سر خبر مگر صحیح ہے بیا ماشاء اللہ پتہ بار تو لے گی رو السلام علیکم شام خان څنګه چلے کور دې سوین پوزیشن تکو کور خو بس دغه ورس کار پکې پاتې دي بس کیمرا خو کله شو کنه دا څنګه کیمرا نه دی خو میاش نه سی واټه مو شو نه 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 نن به ویله میاش شي لاس راځي لومبې وخت شل دا وخت او بس برابر دا وسو نه زه خو به خچاره لته لوم کار پاغه دی ولړلې ابل رسته لوي کنه نن دار زم کنه یار کار مکمل بیا را چکر شو تصویران مسورن پکې بس لاړم نه یار وعلیکم السلام جی څنګه څنګه چل کار مرتا کپڑے پاکی چھ اصل کے مسئلہ بدل ہے جی کنا خبر خونے کنا ہا ادو زما چھٹی اکڑا ہا اصل کے ال تک وعدو کنا نو ما چھ کمزے کے کویدن کرے دا اخ ما شو مرا گلے ولا چھ رسی پتر سے تا کت کنا لبی باغ باغ شو بس گڈ وڈ یم کنا اخ تہ شبی کت کنا بس سکون ہوندا کرا تو دا روح تہ می سکون می لاگے دو می نے ز قدر کم دا خیر دے الک کار خود سم کڑے سنگ کمرہ مٹن اصل کے خبردار ما خود نہ کار چکو کنا ہا ہا نو کار مکمل لگا ٹول پاتے دے نو 3 لاکھ روپے پہ نور رازی دا خبر خونیش تہ 3 لاکھ نو تا کار سورہ کھڑے دے ما تا کو کیدو کنا نہ دیکھ تاسو ګړي نه دا ګر چا پر ته خل بارډر مارډر موکل کنه لگا دا خو په 100 روپے ته مال بارډر خبره ما ما دا ګر ته کو خل کو دا کار دا دې خلک کی زو نه نه صحیح دي کې تاسو ګړي نه ما دا ته وکه دا کنه کومه کنه ولا اکد لوار او سیلی کنه کار چې ته په کې ته رک نه ته په کې ته رک ګړي دې یو خبره ته زما خبر ته وکه دا ورم تاسو تعالی هغه ورم تاسو تعالی روټه چې بل راځي چې سول دا کار کمپلیټ کړه نه دا ورنه بتاله لړم نه پدې ته وزندار بستاله کوم نه پاسه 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 غلط شي پاسه پاسه د لیما خبر اور خبر اور خبر اور ریلیکس چا دا ورم بند کړی هغه ورم بند کړی دي کسوم ور سر ته سر کی کنه کار ختمه وا کار درته شمه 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 شمه